السلام علیکم. نن به مونږ د لاګریتم نه 3 MCQs چې کوم امپورټنت MCQs دي دا به ډیسکس کوو. امپورټنت MCQs دي کله چې هم تاسو ډیفرنٹ ټایپ ټیسټونو ته پریپریشن کوئ نو خامخا به تاسو د لاګریتم چپټر ګورئ ځکه چې د دې نه MCQs راځي که هر قسمه ټیسټ وي خو د دې نه خامخا MCQs راځي. نو فرست اف آل راځو MCQs 1 ته. الریډي دا یو آیډنټیټي ده ان شاء الله لاګریتم کې به مونږ ډیسکس هم کوو چې log a power y equal to x دا به زموږ سره برابري a power x equal to y. د دې چیز مطلب دا دی چې د دوانه چې کوم د یو بل ته یعنی د دې په ځای مونږ دا لګولی شو سمپل او د دې په ځای دا لګولی شو. کله چې مونږ دا راکړی وي مونږ دې ته کنورټ کول ایکسپوننشل فارم ته او دا واپس مونږ بیک دې ته هم کنورټ کولی شو. دا به الریډي ان شاء الله مونږ ډیسکس هم کوو. خبره کوو په لاګریتم باندې. یو لاګریتم زموږ سره یو نیچرل لاګ وي، یو چې کوم دی کامن لاګریتم وي. نو نیچرل لاګ چې کوم دی د هغې بیس د ایکسپوننشل برابر وي او د کامن لاګریتم ایکس بیس چې کوم دی هغه د 10 برابر وي. نو فرست اف آل راځو MCQs 1 ته چې دا موږ له راکړی دی log x power 100 equal to 2. اوس تاسو وګورئ زموږ سره دا موږ له راکړی دی فارم ته کنورټ کول غواړي. دلته a په ځای زموږ سره x دی. نو فرست اف آل به موږ ولیکو x او دې په ځای چې کوم دی زموږ سره x دی او x الریډي تاسو لپاره چې دلته وي نو x دلته زموږ سره 2 دی نو دا x په ځای به ولیکي 2 equal to او د y په ځای چې کوم دلته y دی دلته y دا 100 دی نو دا y به چېرته ځای ته راشي د x ځای ته دې شکل ته راغی چې کوم زموږ سره 100 دی. نو دې فارم ته چې کوم دی مونږ چیز کنورټ کوو. اوس زموږ MCQs اسان شو، په اسانۍ سره مونږ سال کولی شو. ساري دلته زموږ سره 2 دی. اوس x power 2 equal to 100 ز سکویر فارم ته اړولی شم چې 10 power سکویر 10 له چې 2 ټایم ملټیپلای ورکړي دی نه 100 او دا مونږ الریډي په ایکسپوننشل چې کوم مونږ لیکچر اپلوډ کړی و په هغې کې په تفصیل سره مونږ د ایکسپوننشل چې څومره لاز و هغه مونږ تفصیل سره ډسکس کړی وي. او کله چې زموږ سره بیس دا یو پکې مونږ ویلي وه چې کله زموږ سره فاور چې کوم دی هغه سیم شي تاسو وګورئ دلته زموږ سره فاور 2 دی دلته 2 دی نو بیس چې کوم دی هغه اتوماتیکلی ایکوال شي نو x equal to 10 نو زموږ سره د x انسر شو دا 10 ځکه چې د دې فاورونه سیم شو نو د دې بیس به اتوماتیکلی د یو بل برابري. دا زموږ سره ریکوایرډ انسر شو. سیکنډ نمبر کوېسچن همدغه آیډنټیټي به مونږ یوز کوو. دا زه لیکمه log 12 power 12 equal to x. هم دې شکل ته موږ اړو دلته a دی دلته زموږ سره د a په ځای 12 دی نو زه به 12 ولګوم equal to او y دی دلته تاسو وګورئ د y په ځای دلته زموږ سره دی 12 power 3 او y دلته زموږ سره راغلی نو 12 power 3 او x دی نو x به راشي زموږ سره د 12 پاور لا. نو دې فارم ته چې کوم دی مونږ دا په دې فارم شکل کې ولیکو. خو دا ډېر زیات امپورټنټ دي او د دې انډرسټینډ کول کمپلسري ځکه چې د دې نه بغیر د دې آیډنټیټي چې د دې په مطلب باندې نه پوهېږي نو د دې نه بغیر بیا ته MCQs نشي سال کولی. نو اوس راځو الریډي تاسو ته پته ده چې زموږ سره دلته چې موږ څنګه ویل چې پاور سیم شو دلته زموږ سره بیس سیم شو. تاسو وګورئ دوانه بیس چې کوم دی هغه ایکوال شو دلته 12 دی دلته 12 دی نو ډایرکټ به چې کوم زموږ سره پاور دی بل برابر شي چې x equal to 3. دا زموږ سره ریکوایرډ انسر شو. په اسانۍ سره په ودن منټ کې چې کوم تاسو د انسر راوستی شئ. تھرډ نمبر MCQs دا هم به دغه سیم آیډنټیټي به چې کوم دی مونږ یوز کوو log x power 4 by 9 equal to 2. نو دا به هم مونږ سیم دی فارم ته کنورټ کوو. نو تاسو دلته وګورئ دلته زموږ سره د a په ځای x دی x ما چې کوم دی هغه ولیکو. دلته که تاسو وګورئ دلته زموږ سره y بیا د x زګیله تللی او x چې کوم دی زموږ سره د y زګیله راغلی. دلته x زموږ په ځای x په ځای زموږ سره 2 دی نو 2 به زموږ سره راشي د y زګیله نو زه به x راوړم د x پاور لا او 2 براوړم ساري د x پاور لا او دلته چې کوم y دی نو هغه تل x لا دلته y په ځای زموږ سره 4 by 9 دی دا به زه ولیکم د x په ځای چې 4 by 9. دا وګورئ 2 او دې دواړه چې کوم زموږ سره خپل زګینه چې کوم دی هغه چینج کړو نو دې شکل ته رالو. الریډي تاسو ته پته ده چې دا مونږ په دې فارم کې لیکلی شو چې 4 زه د سکویر فارم کې لیکلی شم چې 2 پاور سکویر او 9 لیکلی شم چې 3 پاور سکویر او دا مونږ الریډي ویلي دي په ایکسپوننشل لاس کې چې کله دوانو باندې پاور سیم وي نو دا مونږ ایز ا هول دې نه اخیستی شي 2 by 3 هول سکویر
x equal to x power square. دا x power چې کله زموږ سره 2 راځي دلته 2 دی، نو تاسو ته الریډي ما دلته ویل چې کله زموږ سره پاور سیم شي یا بیس سیم شي نو بیا به زموږ سره پاورونه یو بل برابر شي، او چې کله زموږ سره پاور سیم شي نو بیس به یو بل برابر شي. تاسو ګورئ دلته زموږ سره پاور چې کوم دی هغه سیم شو، اتوماتیکلی زموږ سره به بیس دی یو بل برابر شي، دلته x دی او 2/3. دا زموږ سره ریکوایرډ انسر شو چې کوم موږ په اسانۍ سره تھرو دیس آیډنټیټي هغه سال کو د دینه بغیر د ام سی کیوز تاسو نشئ سال کولای، د دې انډرسټینډ کول لازمي دي. نو امید ساتم چې دا لیکچر بس تاسو ډېر زیات خوښ شوی، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. خو هر کله چې تاسو ټیسټونو ته پریپریشن کوئ نو دا پورشن به مست ګورئ، او خاص کر دا آیډنټیټي دین علاوه مختلف آیډنټیټیز دي ان شاء الله هغه مونږ د لاګریتم چې کله مونږ د 9 کورس سٹارټ کو پای به تفصیل سره مونږ ان شاء الله ډیسکس کوو. امید ساتم چې دا لیکچر بس تاسو د فار ډیر د پیدې ثابت شوی، د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. زمونږ د فیسبوک پیج او د یوټیوب چینل چې کوم دی هغه ضرور سبسکرایب کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ. اجازه غواړم د نوي لیکچر لپاره د خدای په امان.